د کوټه په سیول روغتون کې د شوی بریټ پرځت د ملک د بیلابلو برخو پر رنگ په کراچۍ کې هم یو شمیر مظاهره شوی او وکیلانو د عدالتي کاروایانه د درې ورځو بایکاټ اعلان کړی دی. د نهي په ورځ د کراچۍ پریس کلب مخې ته د سیاسي ګوندونو په شمول د خبريالانو سازمان پی اف یو جی او د مدني ټولنې فعالانو د کوټه د پیښې پرځت مظاهره وکړه او غوښتنه وکړه چې د دې پیښې ذمہواران دي اولس ته په ډاګه کړی شي. د کراچۍ سیټي کورټ یو وکیل شمروز خان مشال ریډیو ته ویل چې ریاستی ادارې په گاونډي هیواد تورن لګی، خو د دې خبرې جواب هم ضروری دی چې دا خلک دلته سنگ او په کوم اړخ راځي. ریوچی رائے جنٹانو دا مونگا دور سیکیورٹی نشتا بدے ملکے چھے دا رائے جنٹ رازی آغا خودکش ہم کئی آغا مطلب یو ادارے تم ننوزی او مخ نون کے اس وقت نشتا دے دا دیر دا افسوس خبر دا د خبريالانو د مرکز مخته نېشنل پارټي عوامي ورکرز پارټي آل پختون فدرېشن او د مدني ټولنې فعالانو هم دا غوښتنه وکړه چې د ملک ټول ادارې باید اولس تاریخیا وایي چې طرحه غره د پیخي ولې نه بس کیږي او د سیاسي بیانونو نه ورته د عملی ګامونه پورته کی. د آل پختون فدرېشن یو مشر اکمل زرین خان ویل چې یو وخت په ملک د اپریشن ضربه ازب پنوم د وسلوالو پرځت عملیات روان دي او بل وخت به ګونه خلک وجلې کیږي، باید د سیاست او حکومت ولست تخکاره کی چې په اصل کې دا ظلم څوک کوي او لکو مزایا راضي حکومت نظم دا خاص ته چې دا قوم ته دا خبره سرګند کی چې دا دهشتګرد پاکستان نه دی او دا دهشتګرد دی بار ناراضی چې دا دماکه چې کوم شو نه دینه دا ظاهر شو چې دهشتګرد چې دی هغه په خپل مقاصدو کې کامیابی. د کوټه په پیخه کې د دوه شخصي ټي وي کارکونکو لپاره د خبريالانو سازمان پی اف یو جی هم مظاهره وکړه چې پکې دا غوښتنه وشوه چې په یو خبري اداره کې کارکونکو هر تن د تحفظ لپاره دغه ادارې ګامونه پورته کړي او بیل توپیر دي ټولو ته یو رنگ اسانتیاوي ورکړي. محمد عمران، مشال ریډیو، کراچۍ.